بل مرته لیدون قدر مند لیدون کو سلامونه او احترامات می قبول کړی ستړي مشي په خیر راغلی خپل ډیرې تا او دل مر ډیرې تا څنګه چې تاسو به تر معلومه ده زمنګه تیرا ماشاءالله همدغه سي ډکوي د خپل خپل ځوانانو څخه خپل سندرغاړو څخه او نن موږ سره بیا دوه خيسته جوړې ناشې دي داسې جوړې چې ځوان طبقه ده او خيسته आवाज لري او د درنې کورنۍ څخه دي دا خبره هم لیدا مباسي او درته به معرفي کوم کهان ایوبی دی چې د ایوبی کورنۍ ایوب استاد کورنۍ څخه اور سره د لاور داخل او د داخل صاحب د کورنۍ څخه د هر سنه مخ کې ستړي مشي په خیر اغلی ډیره خوشاله سي صافي صاحب الله دې عزت وکا هر سنه مخ کې ز کهان ایوبی د المر تلویزیون ټول دونکو ته مشرانو ته کشرانو ته خپل سلامونه وړاندې کوم پس له سلام خوشاله يم چې زل بیا د خپل وطنوالو خدمت لپاره دغه تر اغلی مننه کوم ډیره زیات تاسو هم راغلی زاخیل صاحب تاسو هم په خیر راغلی د لور زاخیل هم ځوان الګ دی مننه ژوندیو صافی صاحب د المر نړیوال ټلویزیون ټولو مینوال ته د زړه کومې سلامونه وړاندې کوم خوشاله يم چې په دې را کې تاسو سره ناستو ملمنو سره خپل مینوالو ته دغه پروګرام وړاندې کوم شروع به کوله خیر او ټنګ ټکو ولې نه په دوانو دوستان تاسو هم منتظر استئ راځي چې کهان ایوبی څخه په زړه پورې سندره وورو تاسو هم په ویاړ خې چکه ورته وای پوګمیا ویسا سلام پلور دیا پکو مالت کې بوي زمانه گا پوګمیا ویسا سلام پلور دیا پکو مالت کې بوي زمانه گا پکو مالت کې بوي زمانه گا ستاد دیدار
دسه فکر میکو چې دی ایوب استاد غږ اورم تاسو دوه د تاسو برکت ده صاحب مونږ خلا شاګردان یو زکه دی زوی مسای صافی صاحب زیل مسای ما ښه ډیر ښه ډیر ښه نور سورونه لري تاسو مونږ شپګورونه یو خو فامیل بل پاکستان کې دی زه یوازې دلته اوسېږم خپل ماما سره او د استاد رحیم غمزده دی هغوی د کورنۍ شاګرد ما هغوی نه زده کړه کوم ښه ډیر بلې صاحب د لور زاخل څخه یو خاصه سندره وورو تاسو خوخه دوستانو چې خوخه مې لګي تشویق کینو ډیرو بندر دین باندې او بلجانا ود کلی والی منی ور پسړ کی بل قسم د کلی والی منی ور پسړ کی بل قسم بسم الله ولی غنا مور باندې کل قسم بسم الله ولی غنا ویلے
رز چې د خپل کلي نه وتم ویلې و در سره تلې نشم خو یاد ځان سره ملک زما در سره تلې نشم خو یاد ځان سره ملک زما دسمه راولې ګنا مور باندې ګل قسم دسمه راولې ګنا مور باندې ګل قسم پخیر راغلی دوستانو خپل ډیرې ته پخیر راغلی او خسته ډیرې ته پخیر راغلی. څنګه چې تاسو معلومه ده چې دوه خولي ځوانان ناستي، یو دی ایوب استاد کورنۍ نه او بل دی زاخیل استاد کورنۍ نه، دواړه خسوري لدی ډیر مننه سره خسته غوونه دی تاسو خو نظر دی او نظر مې مخ دی او غږ دم ډیر خده وروره خپلم خې وروره آباد اوسېږي او خوند وکړو د لاور جانا رخته چې د لاور دینوم نه مسته د لاور او د لاور دی وی بس افغانستان زید د لاورانو دی نو په ویړه خې چا کې وای بلې خبره بالکل چې د لاور خلک موږ سره حالت هم ناشتي راغلي دي د لری زیا څخه که هانه بلې سره تاوري زبنن د ډیرا کې خبره کمې کم ها استاد شدا دي خغو خغو غغونو نه به برخمن شم څنګه یو ډیر خسته سرو کې مې راوړې خپل وطنوالو ته لیلا خمار سترګو په ما کړي اثر دي د امنځوي شیر دې نو دا لدونکو ته هم امید لرم چې خوښ بم شي لیلا خمار سترګو په ما کړي اثر دې رنزور يم نه روغېګم زخمی مې د زړه سر دې رښتیا وای او خندونو بچې او دې کچکی وای او دوستانو لګي خطه شوق کوي خې چکی ورته وای او دا تاسو دوستانو خپل ډېر مننه تهان ایوبی ولیلا خمار سترګو یا پما کړه اثر دے رنزور من روغم زخمی میں دزر سر دے لیلا خمار سترگو ولیلا خمار سترگو یا پما کړه اثر دے رنزور من روغم اے زخمی میں دزر سر دے لیلا خمار سترگو گرزی کم پا کسو کی پشانو پا میرو کی گرزی کم پا کسو کی پشانو پا میرو کی وکچکول میں دے پغاڑا خلکو آئی قدم در دے کچکول میں دے پغاڑا خلکو آئی قدم در دے لیلا خمارو سرگو لگی شکرے لیلا دخلی خبر یا پما لگی شکرے یا پہو سند مامورا یا خبر تر لرو پر دے پہو سند مامورا خبر تر لرو پر دے لیلا خمارو سرگو یا پما کڑے یا سر دے رنگی میرو زروزیر امان سی وای مشیر
پزروزی یا کامیاب دے ہر مائن وی و زما ہمدا نظر دے کامیاب دے ہر مائن اے زما ہمدا نظر دے لیلا خمار سرگو جب ما کر اثر دے ډیر خسته مننه صافی سر الله دې کوم چې تاسو خوښ شوی د ټولو لدونکو د مرګري یارانو نه زمونږ دغه شاته چې څومره دوستان ناستي بل دا ډیر ښه ذوق لري او خوشاله هم ناستي بس خو نن جالبه دغه ډیره ده چې موږ سره دوه مشران راغلي خو ماما ته راشه دغسې راشه ما څنګ ته راشه شاباس دغسې دا ډیره کوم داسې مشران مینو بلې کنه دغلته راشه دغه ما څنګ ته لږ راشه دغلته کښېنه ستړی مشه کاکا څنګه یې جوړ خبر نه خو ښکاري لکه تګو نه راغلی لغمان نه راغلی کوم ځای نه ښه کاکا تاسې راته ووایه په لغمان کې خو به ستاسو د وخت خلکو دیرې جوړولې که نه څنګه دیرې وې څنګه هلته رسم و رواجونه ول دا دیره کې به څه ویل کېدل بس مالی بس سندرې به ویل وروره بس میلې به برابر و دیره و اوس چې مونږ څه ګورو همهلته مونږ کتله همدې له خره دلته راغلو ښه یو ځل ښې تشویق کړې دوستانو یعنې مخکینۍ چې په دیره کې څه ویل کېدل هغه اوس دلته ویل کېږي وروره مونږ ډېره خوشحاله یو دیره کې کاکا یو بل سم ول چې څومره خلک به ناست یو ټپه به یې ویل همداسې وه که نه بلې یو ټپه دې یاده ده بخښنه غواړم نه بخښنه خو به غواړې ټپه به وای نشي ویلی ټوکه عاشقي دې کړې دا بې مینې سړی دی یار ماسې ځان سره کېنولی ما بس وطن سره مې مینه کړې ده ښځه دې وطن مینه خو د مور او پلار مینه ده زه نو خپل ځای کې کښېنه ډېر خوند یې وکړه ډېر ښه دوستانو مشران راځي او ډېر ویل ته موږ سره او خوند دا کوي چې په دیره کې مشران ناست خو ما دنه مهمه خبره دا واورې ده چې هلته هم داسې دیرې وې خو هغه دیره بیا را ژوندۍ شوې نن په دې ځوانانو په دې مشرانو ډېر خوند یې وکړ او د دې سړي ښایسته خبره دا وه چې هغه سندرې چې هلته ویل کېږي او دلته ویل شوي او راځئ چې دلاور داخل څخه یو څه واورو کیهنجانه څنګه دې خوښه ده سمه ده صاحب دوستان تاسو خوښه ده د لور داخل به داسې یو سندره وي چې مونږ ټول مست کړو څنګه تاسو یې مست کړو ښې چکې ورته ووایه ود زلفو څوکې ملنډوه ودا ندا نه یې شنکوه ود زلفو څوکې ملنډوه تا ندا نه یې شنکوه زلفو څوکې ملنډوه تانه تانه شنکوه زړګي مې نه پې ماتېږي زما خوښې دي و کم سو ته غټې مور کوه چکې ملنډوه تا نه تا نه یې شنکوه و تا نه تا نه یې شنکوه
خپکی گی دا کار مکوا لنڈو وختو نس جوڑی گی دا کار مک ولنڈو وختو نس جوڑی گی دا کار مکوا سوی سا پیسے قیچی پزلفو مگر زوا دانا دانے شانتا وقیچی پزلفو مگر زوا دانا دانے شانکوا ودانا دانے او کنا تبلے لغمان تبلغ اگے علمانہ دا لغمان راگل گورا لگی گی پما وطن دوست مین دیورس پورس زیادی گی پما وطن دوست و مین دیورس پورس زیادی گی پما وطن دوست و خوشال اگر زا ما خو خوا دانا دانے شانکوا و خوشال اگر زا ما خو خوا دانا دانے شانکوا و دزل پوچھو کے وخما زی کر دے سیل پا گدر دے او جنا کئی اوبو لزینا ہے وخما زی کر دے وخما زی کر دے سیل پا گدر دے او جنا کئی اوبو لزینا ہے وخما زی کر دے او جنا کئی اوبو لزینا ہے وخما زی کر دے مازی کرے دے خیر مکڑا وخ مازی کر دے وخ مازی کر دے تو بد نازا خیر کبیر کیا بشنا وخ مازی کر دے وخ مازی کر دے سیر پگو در دے جینکی وہ بولا زنا ہے وخ مازی کر دے کیسے ہوا چدوان سر لان شو وخ مازی گر دے راز چدوان سر لان شو وخ مازی گر وخ مازی گر دے یا با یاران شو یا با تور خوری شنا وخ مازی گر دے وخ مازی گر دے سیل پا گدر دے جنا کیو بلا دینا Thank you.
مازیګر چې څنګه تیر شو وخت مازیګر دې دا مازیګر چې څنګه تیر شو وخت مازیګر وخت مازیګر دې دا څه بتیر شي زما واستانه ونه مینا وخت مازیګر وخت مازیګر مهربانی تا نه یار خوشحال اوسه تاسو پېښه خاصه سندره دی الله می عزت کا الله دی چې تاسو ټول دین کو خوش وي دوستانو دوستانو تاسو یو سندره اوریدلې او کنه ایوب استاد ویلې چې لیوانی مینې کړم آشنا په بیابان سره اوس بګرزم لیوانې پګرونو څنګه ده تاسو سندره با تبلا اس بنغه گیګي یو ارمونی سره با د سیو خاصه غو زمزمه راته وکسه ولینا په دوانو سترګو او ریته دوستانو تاسو یو لیک تشویق کړئ دیوانه مینې کړم آشنا د بیابان سرا پرې دې چې ګرځم لیوانه مینې کړم آشنا د بیابان سرا پرې دې چې ګرځم لیوانه پورونو پرې دې چې ګرځم لیوانه پورونو اوسرا تغرونا گڑنگونا خکاری دمین محلونا اوسرا تغرونا گڑنگونا خکاری دمین محلونا دغر پسر کی دیوا مال جانان سرا پردے چی گرزم لیوانے پورنو دغر پسر کی دیوا مال جانان سرا پردے چی گرزم لیوانے پورنو پردے چی گرزم لیوانے پورنو وا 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 ډیر من منګ دې نه پریدو ډیر کې نه استه بس غرون تبم نه زه ښه ډیر خواند وک ډیر من نه راځم مستقیما د لور داخل څخه به اوسو ورو ور سچ شو غړ په غړ مرور ور سچ شو غړ په غړ مرور او مرور لالیا نور بپخلاش رازا چی شو غاڑا پا غاڑا مرور رازا چی شو غاڑا پا غاڑا مرور او مرور لالیا نور بپخلاش او مرور لالیا نور بپخلاش مرور لاس می دغاڑی لرا پریدا مرور ورکی ماڑی کمر گنشلی کا مرور او مرور لالیا نوری گلی کسی بپری دو سر دواڑا مرور او مرور لالیا نور بپو خلاش نازا چشو غاڑا پغاڑا مرور او مرور لالیا نور بپو خلاش مرور لالیا او کنا رباب او کنا
کې کدن کی مرور ژوند متری خوب وطن کی مرور ہم بیا بلتا خوش آمن کی مرور او مرور لالیا زرت میں ورکڑا او تسلی چی نور مجاڑا مرور او مرور لالیا نور پا پخلا سوئی شمرور ولک تو تیرا تا گویان شمرور تملنگ جال را درمان شمرور او مرور لالیا نور پسل دینا داستا رس یو زما غاڑا مرور او مرور لالیا نور با پخلاش رازا چشو غاڑا پغاڑا مرور او مرور لالیا نور با پخلاش امانتی میں گور کی دم رمم رمازا تاپس بمرم رمم رمازا تاپس بمرم کا یار خبر شو ما بخبل کے لیے توڑنا رمم رمازا تاپس بمرم رمم رمازا پسی بمرم قبر سورے کا حال میں گورم رمم رمازا تاپس بمرم رمم رمازا تاپس بمرم چنج لگیا دیزن خال میں ورانا وینا رمم رمازا تاپس بمرم رمم رمازا تاپس بمرم پنی ملار کی دی آواز پری خود رمم رمازا تاپس بمرم رمم رمازا تاپس بمرم او تورو خاورو لمی وڑی نا وڑی زر زر میں بکڑا دی دن راوڑا کفن پری دا وطن پا
رمازه تاپس بمر برما رمازه تاپس بمر پمرګ بمرم نه پات کی غم رمم رمازه تاپس بمر برما رمازه تاپس بمر شیرین جانان پنی ملار کې پری خو دما رمم رمازه تاپس بمر برما رمازه تاپس بمر امانتی میں گور کے رمم رماسا تاپس بمر برم رماسا تاپس بمرم مر گیا تمرا صبر وکڑا مرمم رمازا تاپس بمر مرمم رمازا تاپس بمر مر گیا تمرا صبر وکڑا مرمم رمازا تاپس بمر مرمم رمازا تاپس بمر یو میزوانی دابل میڈی دیار مانونا رمم رمازا تاپس بمر رمم رمازا تاپس بمر سات وسال باران و نشو رمم رمازا تاپس بمر رمم رمازا تاپس بمر بنم دستر کو دزل باغو بکم ما رمم رمازا تاپس بمر رمم رمازا تاپس بمر ممرا یارا لا خوزوانی کته مر شو نابل در پس خپل روان دی ها بس مر د حق لار ده نو دا به معلومه فیصله د اس معلومات نه لري چې سو وخت راشي دا نزوانی ګوري نه پیری نه ماشوم تو چلته پوری نو بس خدای دې ممر کوا زوانی دې تیر کا به چې سپینګری شو خیر به دې کلی په پوټی کې مري مننه دوستانو ډیر خیاسه سندری ویلې دواړو خو زو یو لاندې شانتې دمې ته د دمې نه بیرته راګرځو جوړی ټپې پاتې موږ سره پاتې شي دوستانو څنګه چې تاسو ولیدل زمونږ دوه ځوانانو ښکلې ډیره مخ کې وړه یو ځل بیا تاسو ښه ډیره زیاته مننه کوم زمونږ دغه ناس مېلمانه د لرې لرې ځای څخه راغلي ټول نه مننه تاسو نن مننه زمونږ د ډېری وخت په دې ځای پای ته رسیږي خو په اخره کې به جوړی ټپې هم تاسو واورئ تر بل ډېری پورې ما عبدالحادی صافی ته اجازه راکړئ تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم هر چې ته چاستئ خوشحاله او سوکاله اوسېږئ د الله په امان پبل دے بدلو مائی ومئی نمکی مین خوار بینو چیو سین رسی پما خیوخ کی زینا ہے دے دے زمان پشان مین کرنو چی کچھ کول واخن دوی سال غواڑی خیرونا مزیدنو خبر تنوم چھ زوانی خراب پوینا ہے
او ما پټی رخیال پتندی باند ټمبلی دی یار کشمالی کشمالی ګلانګا ما پټی رخیال پتندی باند ټمبلی دی یار کشمالی کشمالی ګلانګا یار می کشمالی کشمالی ګلانګا دند سر په بدل دنو ک سر ساتي خوري بوکړي او دې دنو نه ورته بخپلا می رقیب کړي زار چې می صفات خل یار تر تکم نه هي یو څه ته وسه پرتا هم سفرش کی دلے کڑتے نو پچا زنگی کی پچا وش کی او کی لڑنا ہے مسافری نہ پخیر اگلی زار پیزار با سچ تنی دیکھ کو نہ مما سوئی سفر سے تولو چک چکو سر انو دسی کنے کی زړه دې را ژوندې کپ خوانې سندرې ووایا ما ته لغمانې لغمانې سندرې ووایا زړه دې را ژوندې کپ خوانې سندرې ووایا